والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء وخاتم النبيين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو اصدق القائلين بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما, ما في قلوبهم زمادر او عزت مند او او قابل د احترام او قابل د ډیر لويقدر لدونکو او اوریدونکو زموجا استاد سو دا خوښ پروګرام چاغز موجا استاد سو د اسلام د تاریخ ده هغه بهترین خلګو سره تعلق لري چاغړم او استادو د نبی کریم صلی الله علیه و سلم اصحاب او داغه ملګریو بیا په دې اصحاب کرامو کې هغه صحابه کرام چاغو ته خلفای راشدین ویل کېدل چې دا هغه خلیفګان او هغه مشران و, و د اسلام چې دی ته الله رب العالمین درشت او د هدایت والا ویلي او داغه رسول و د تویلې نو لہاځه د داخلو دا تاریخ زد دا کول په دې ځان پوېول او د دې ژوندګه زندگی او د دې زندگی خپل ځان د پاره مشعلي راه غرځول دا بایچې د مؤمن مسلمان وتیرا او دا بایچې د ذهن او دا بایچې د فکر او سوچ پتیرو پروګرامو خدمات ډیرو ګران او محترم د صحابه کرامو د فضائل او مناقب هغه بیان سو بیا د بكر صدیق رضی الله عنه په مختلفه پروګرامو کې د سیرت د فضائل د مناقب د اسلام د پاره د خدماتو د نبی صلی الله عليه وسلم د پاره د او چې کم د رب العالمین د ونې مو کال او وخت د ته خلافت ترکي او د اسلام ته زماقان محترم بعثير برنامجي مجد سيدنا أمير المؤمنين، أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وباركه، ذني خبري بيانك مجد أول دا ولدنا نسب معلوم معلومك نسب عمر ابن الخطاب، ابن نفيل ابن عبد العزاء ابن رياح ابن عبد الله ابن قرة ابن رزاح، ابن عدي ابن كعب ابن لؤي. دا د نسب او چې د پلارونه او نیکاګونه چې واغه پر د نسب باندې و د د او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نسب چې دی هغه په کعب کې سره یو ځای کیږي چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم او د وهم نیکه دي او د پکوریشانو کیو او د کوریشانو العدوی کوم په شچور ته ویل کیږي د هغه خاندانه څخه د تعلق چېونکی عدوی خاندان چې واغه دومره مشهور نو لکه سرهنګي پکورېشان او کې بني هاشم یا بني اميه قبيله ډير مشهور وي دې پخپل ژوند کې په ډير فصاحت په بلاغت په ډير شفصاحت او بلاغت او د رنګ په شجاعت او بهادرۍ باندې مشهور شخصیت د دا اسلام راول سره مخ کې هم ډير سخت وو په ډيرو مسلمانانو ته د یقینا تکلیفونو او رسولي واخو چې کم وخت الله رب العالمین د اسلام په خواند باندې پوکه او د مسلمان څو نو د غومره زیات د اسلام بیا خدمتونه وکړه په مکه مکرامه کې عبد الله ابن عباس مسعود رضی الله عنه دا فرمای وي ما زلنا عزته منذ اسلم عمر د کمی ورځ چې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه اسلام راوړی د غورز سموش په عزت کې واقع سی وی نو جمعګرانو محترم او د عمر ابن الخطاب څددا الله نبي تداو فرمايل چې دا الله نبي موږ د پاره دانه په کار چې موږ د په کورو کې نه نوټلی او عبادتونه دي کوو موږ موږم حق دی چې ودی کعبه ته ولاړسو اول ته د الله رب العالمین عبادت وکړو جهرن د ورځې په خشکاره باندې موږ باید چې عبادت وکړو چې نه چې دی ولاړ حل ته خپل عبادتونه وکړه نو هی ايه چا دی د خپل سترګو څخه دا او د رب العالمين ودا ته او یقینا عمر ابن الخطاب رضي الله عنه د النبي الكريم صلى الله عليه وسلم سلم هغه دعا و چې د به اعز الاسلام بأحب الرجلين إليك بأبي جهل بن هشام أو بعمر بن الخطاب إلا أبو جهل کی یاد عمر ابن الخطاب کې کوم انسان تا ډیر محبوب دی په هغه باندې ته د اسلام لوړوالی وکې نو دای د دا نبی صلی الله علیه و سلم دعا او نو چنانه کوم وخت دی مسلمان سو اسلام ته ډیر زیات نصرتونه ورسول زما ګران او محترم او دارنګ د دا هجرت دا واقعا د بیادې مدینه ترالې کوم ژوند چې د نبی صلی الله علیه و سلم سره د وکی دای د نبی صلی الله علیه وسلم سره په اکثرو سفرو کې د حاضر سوي دی په اکثر غزواتو کې د نبی صلی الله علیه وسلم سره په مختلفو جګړو کې د شرکت کړي دی, دی په ډیرو سفرو کې د هغه سره شرکت کړي دی, دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د خپل عمر کې ډیر شش مشوري ور کړې دي چې نبی صلی الله علیه وسلم پر هغه باندې عمل کړی دی, دی زما ګران او محترم د دا دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يو معمول چې نبی و و دا دا الله عليه وسلم سلم سره د د ژوند مختلفه واقعاتو کې مختلفه حادثاتو چې د مشوره الله ورسول رسول تور كرا دا غب با الله رب العالمين آیتونه نازل كرا. او علماو د دې تعداد بیان کړی دي چې داسې مقامات چې د د رائے موافق الله رب العالمین قران عظیم الشان نازل کړي د شل او یویش دایونه دي چې په یو د مقام ابراهیم سره د رکاتونه کول دي چې د نبی صلی الله علیه وسلم تدا مشوره ورکړي چې اې د الله نبی کښ کې موږ د مقام ابراهیم سره یو د رکاته نفل لمنز کولای د طواف او د اوو چکرو څخه ورسته نو الله رب العالمین دا آیت نازل کړي و ی واتخذو من مقام ابراهيم مصلى او دارنګ نبی صلی الله علیه وسلم ته دوه ل چې دا ستا بیان چی ژموږ د ټولو مؤمنانو من دي دي بای چې د خلکو سره پردا کوي کوم خبره د اغو سره کوي یاغه د یو مسلې پښتنه ته پوس کوي نو دی بای چې پردا وکي نو نبی صلی الله علیه وسلم د خبره ډیره خوښ شو او بیا الله رب العالمین په دا غه باره کې آیتونه نازل کړه چې یا نساء ان نبی اې د نبی ا شوزو تاسو ته پکاره دا, دا چې تاسو پردو کی او امر الله انহু داو فرمایله چې ویل کې دایي پردی باندې قسمه كس قسم خلک را داخلي ځنی بشي ځنی به بد خلګي نو لہذا د مسلمان د مؤمن عزت پدی کی دي د شجې چاغه پردې کووسیږي او د خلګ سره دا, سر دا بالکل اختلاط نشی را په دا غ باندې کوم الله رب العالمین آیتونه نازل کړي نور د دې مقامات او چې د د رائے د کم فکر چو داغه مطابق الله رب العالمین آیتونه نازل کړ د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ډیر زیات فضائل مستا پاره کې ډیر فضیلتونه دي لکه نبی صلی الله علیه وسلم چې دا و فرمایل ای هن ابن الخطاب ای ابن الخطاب و الله په ذات باندې قسم می چې نه زیته پر یولاره باندې چې پر غلاره باندې دی شیطان هم لاړ او تجبر کملاره باندې رواني اغه لارة چې د شیطان بدله کې پر بل او فضیلت و الله او داغه رسول نبي صلى الله عليه واله النبي کریم الله عليه وسلم عمر ابن الخطاب رضي الله عنه ته ور زما محترم دارنګ نبي صلى الله عليه وسلم فرمایلی و چې ان الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه الله رب العالمين حق د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه پر جب او پر ځړه باندې یې شې دي زما محترم نبی صلی الله علیه وسلم د د پبارک دهم فرمایلی دي وای ما خوب لیدي چیز ما سره یو غټه پیاله و د شیدو دا ما پر سر باندې پورته کړ نو ما ډیر زیاتې و چې شلې ترا وخت په جزمه ورسم نو داغه خبرستي د دا زما پاتې شې دي ما عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ته ور کړې نو صحابه کرام ما فرمایا چې ایدہ الله رسول فماذا ام اولته تا دې تعویل څو نو نبی صلی الله عليه وسلم مرتوا العلم ما دې تعویل د علم سره چې الله رب العالمين با عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ته ډیر زیات علم ورکي د ته ډیر او دانش ورکي نو دا وجوه ابو بکر صدیق رضی الله عنه با په خپل ژوند کې هم د سره بل حدیث کې راځي اغم صحیح دی چې په کې راځي عمر ابن الخطاب رضی الله عنه پبارک نبی صلی الله علیه وسلم فرمای او ما خوبل دي چې ما به صحابه او چې دای صحابه چې پر دی باندې کمیسون نه جنې کمیسون د اده تر ازګره پرې جنې داسي کسانی چې دا غو د تر زنګنو پرې د جنې د اتر پښو پرې او جنې د اره کم عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ما ولدي چې دا غ کمیس په دپس کې دی نو صحابه کرام مرتفع الله و ایدہ الله رسول تا دا دی خوب الله عليه وسلم مرتوا فرمایا چې دین د ما دا وکي چې الله رب العالمين بدته الدين ور کوي په الله رب العالمين د دین نصرت کوي دا د دې څخه علاوه زما محترم او صحابه کرام او موجوده دي چې عمر بن الخطاب رضی الله عنه پبارکی ور دارنجا حذيفة بن اليمن رضي الله عنه فرماي دا مخكي علي مرتزار رضي الله تعالى عنه دا فرماي وإذا ذكر الصالحون كم وقت ذكر وسی د نیکو إنسانانو فعمر أولهم دا نيكو صالح إنسانانو كأول ترين إنسان شدي أغب عمر بن الخطاب <applause> زمام محترم حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه فرمي وعمر كان عمر لا تأخذه في الله لومة لائم عمر بن الخطاب يداسي سفاز لو لسانه جدي دشامو لا تبه دفارا دنبارك دن هت معنا ندر چې چیرې به یو حق کار پدته پمخ ورلی یو شاو بهتنينه کار باورلي کبه چیرې بیا پر دې کار باندې با چا ملامتوي د بده دې ملامتي هیڅ فکر نکوي دا رنګ د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه پبارکی نور ډېر داسې احادیث داسې آثار د دا صحابه وسته چاغو د خبري گواهی ور کول چې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه یو ډېر بهترین انسان دی او پر دې باندې یو بل خبره چې دلالت کوي هغه د عثمان ابن عفان رضی الله عنه دا چې کوم وخت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د صحابه سره مشوره وکړه چې اي صحابي کرام زما وفات شاهد نشدي زو وفات سم نو زه غواړم چې زما په ژوند کې تاسو د خپل ځان د پاره یو خلیفہ او امیر وټاکی نو په دا وخت کې عثمان بن عفان رضی الله عنه داور توفرمایل چې اے خلیفۃ الرسول الله والذي اراه ان سره احسن من ظاهره اے خلیفہ زدا فکر کوم چې د عمر رضی الله عنه چې کوم باطنه د اغه تر ظاهر ډیر شدی نو ده گواہی یقینا هغه وخت چې په بارک ور کول کېدلای شي چاغه د ایمان او د یقین مستحکم والی مضبوط والی یو انسان ته په ډیر شأن انداز باندې معلوم شوی زما محترم د د ژوند او زندگی د ابو بکر صدیق رضی الله عنه سره د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات څخه وروسته ډیره بهترینه و ابو بکر صدیق رضی الله عنه هميشه د جان سره ګرځوي او مشوره به د سره کولې په مختلفه غټو غټو کې سو کې به د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه سره مشوره کوله لکه عمر ابن الخطاب رضی الله عنه دا مشوره ابو بکر صدیق ته ورکړه چې د شام په لشکربان دي چې کوم مشر ته جوړه کمانډر هغه بایخت خالد ابن ولید ابن الولید رضی الله عنه جوړ کې نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه دغه مشوره و منل او خالد ابن الولید د شام د لشکرب امیر و ګرځوي زما محترم دارنګ عمر ابن الخطاب رضی الله عنه او ابو بکر صدیق تدامه شورا ور کړ چې تب خپل ژوند کې د قران مجید راټول کله په داسخه مخ کې د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې د قران مجید مونتشر و پر پوسټو باندې هم لیکل شوی او په مختلفه ورکو باندې هم لیکل شوی او د درختو پر پاڼو باندې هم لیکل شوی خو ال غرض پر ډیر مختلفه ځایو باندې دا سره مونتشر و نو ادا ابو بکر صدیق رضی الله عنه تدا مشوره ورکړه او ډی تاکید یې پر وکی چې ته قران مجید په خپل ژوند کې راټول ک او ویلی د یوم الیمامه په ورځ باندې د موسیله کذاب چاغه د درواغه چې موسیله کذاب د درواغه د نبوت دعوه کړ او دا غسر چکم وخت جنگ وو سو په دې کې پنځینه مساو صحابه کرام شهیدان سو او دا غد لشکر زر تخزیات دلسوذرو څخه زیات کسان چې اغمړسوه نو دوه ویل صحابه کرام شهیدان وقاریان او علماچ په قران په ايدله اغه ولاړه نو زبیر رامه مسجد قرانی مسجد بزایا سي نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه استخاره وکړ تر دې پر چې الله رب العالمین د زړه او خلاص کې د پاره چې د عمر بن الخطاب د مشوره ومني او قران مجید راټول کړي نو بیا د شلو کسانو کمیټي وټاکل چپاوی کی زید بن ثابت رضی الله عنه د دې مشهر او هغه د دې مشهر اور وټا کی او هغه د ټوله قران مجید راټول کی او په یو صحیفه او په یو جیل او په یو ګټه کی دا سر راټول کی په اخره خدمت محترم او د نن د دې پروګرام په با مبارکی زدا خبره کوم چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه کوم وخت وفاتې دي نو د فکر وایي چزما بجوان کی بهتره داد دا اعزاده دا مسلمانانو امیر و ټاکم د مسلمانانو خلیفہ و ټاکم او د دې په مشوره سره و ټاکم دا سینه جزما سخورسته بیا مسلمانانو په مابین کې او فتنه فساد راش نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه غټ غټ صحابه ځان تراوستل او ترټوی ویله چې وس لاځ ژوندیم تاسو په ټوله مشوره باندې د ځان د پاره یو خلیفہ و ټاکی چې جزما د وفات سورسته بیا تاسو خلیفې نواده صحابه کرام دی ولاره مشوره وکړه مختلفه ځایونه ولاره مختلفه مختلف صحابه کرام سره ولیدل نو ټولو د مشوره ورکړه چې موږ څوک داسي ډیر د دا دې مقام په اړه کې داسي فیصله نو څوک ولاې چې پلان یې سړی خامخا د دې لپاره لایقه دی او هغه د دې وهدی اهل دی اه ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کوم وخت دی رااله نو دی بالاتفاق دا ورته ویل چې ای خلیفۃ رسول الله چې کوم کسته وټاکه دا غسر بمش خامہ بیعت کو نو ابوبکر صدیق ورته ویل چې ای تاسو ما سره دا وعده کوي کزه چیرې الله رب العالمین حاضر و ناظر و بلم د الله د رسول سره بغیر خیانته زده کار وکم د الله د دین سره بغیر خیانته زده استاسو امیر او خلیفہ دروټا کم او د خپل ځانه سره د خپل د اسلامي زمیره سره ز بغیر خیانت یا بغیر دوکه بلکی په دیانت سره ز د الله او دغه د رسول او د خپل ځانه سره مشوره وکم نو کومه فیصله به اما وکړ تاسو ټوله منی هغه ټول ورته ول وو اے خلیفۃ رسول الله مجداست مشوره خبره منو نو دی ته ول چې تاسو لار سیمه پر دې شیزه په دې باره کې تاسو سوچ ومه نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دې کې څو ورځې تیرې سوچونه وهل فکر یې وایي چې کم څوک به د مسلمانانو لپاره ډیر بهتري بل اخر د ډیرو صحابه سره مشوره وکړه بل خصوص د عثمان ابن عفان سعد ابن ابي وقاص او دارنګ نور غټ غټ جلیل القدر صحابه چې ټول ته د کم مشوره ورکړوه چې ما خو تاسو د لپاره خلیفہ عمر ابن الخطاب ډیر خوښتي نو هغه ټول ورته ویله چې موږوم دغه کس خوښ دی ته پر موږ باندې امریکا چونه چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه پر دو شنبه په ورځ چې هغه د سوموار ورځ و 22م تاریخ د جماد الاولاو او کال د رسلم کال چې د هجرت په دا ورځ باندې د وفات کیږي او دای د دا خپل وفات څخه مخکې عثمان ابن عفان رضی الله عنه را بولې او هغه ته وایي چې د ازما وصیت ویل کې اغه ته ویل کل چې بسم الله الرحمن الرحیم ا چی ز ابو بکر صدیق د نبی صلی الله علیه و سلم خلیفہ ز ز بعد اخرت سفر چې دی اغه نه وی شیرو کېدون کې دی او د دنیا سفر چې دی اغه ز ما ختمې دون کې دی په داسي وخت کې مؤمن ایمان راوړي او کافر چې دی د الله رب العالمین د ذات سره کفر کوي نو ز ما هیڅ کمزوري پدی کې هز کمی ما په دې بارکه نه د بریښی اجازه دي تاسو خیرخواهی وغواړم د الله او د الله د رسول او د مسلمانانو خیرخواهی دی وغواړم نو ما دا فیصله وکړه چې ما څه خبروسته به خلیفہ عمر امیرالمؤمنین عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ی نو دا خلیفہ دا خبره چې وکړه دا هغه څه ورسته دا خط چې دی دا بند سو د د وفاد څه خبرستش کاراسو نو په دا غو راز ما شام باندې جکمه وخت د خلیفہ او رسول الله ابوبکر صدیق رضی الله عنه جنازه تکفین د تدفین وسو دغه خورسته بیا په دغه معاشم باندې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه پبارک چکم وصیت نامه او د ابوبکر صدیق هغه عثمان ابن عفان رضی الله عنه خلاص کړ او په دغه معاشم باندې چې دا د سشن به شپه د لمانه سبا سهار د سشن به ورځ راځي په دا ورځ باندې د مسجد نبوي کې کښینستي او الته ټول مؤمنان او صحابه کرام د درس بيعت وکي او کم مؤمنان صحابتي په نورو شهرو کې و د باندې و بهر و الته چې کم داغه علاقه واليان گورنران او هغه خپل نایبان و ټاکل چې د بزما د پاره بيعت اخرې زما محترم یو ډیرم بل مهمه خبره چکمه وخت د خلیفہ سو د منبر ته وخت ته الله رب العالمین حمد و ثنا بیان کړ دا غو ورسته وویل چې اما بعد دا دعایه وکړه چې اللهم انی الضعیف فقونی اللهم انی شدید فلین اللهم انی بخیل فسخنی اے الله زټه ډیر تیزم تمان نرم کې اے الله ز ډیر کمزورم تمه طاقت ور کې اے الله ز ډیر بخیل يم ته ماته بوخل چديز ما څخه ایسته کې ماته سخاوت راکې نو یقینا د یو عادل حکمران د پاره د درې خبرې ډېری مهمه دي چې دای په کم ځای کې یو کمزور د دوه مخت راسی یو مظلوم راسی د بایش د مظلوم سرزان مظلومه کې کمزورې کې او کچيري د دوه مخت زورور راسی هغه ظالمی د چا حق نه هک خورې پاره دا یی چې د ته په کار ده چې د ځان کمزور نه و بولي بلکې د تراغه انسان ځان ډیر زوره ور و بولي او زما محترم د حکومت سره عموما ډیر مالونه نه په هره طریقې چې د تر عوامو ډیر زیات شی لاسته کولای شي او دین اسلام ډیر داسې زراعه د دا اسلامي حکومت د پاره جوړ کړي دي چې په هغه سره د مسلمانانو اقتصاد شکیر نو دا د یو کامیاب امام د یو کامیاب حاكم د یو کامیاب لیډر د یو خصوصیت چې د مظلوم سره د کمزور سي ترغه وخت پرځید د حق او راخست او د ظالم په مقابله کې د مضبوط سي تر کوم وخت پر چې د مظلوم حق نه جن یاخست او چې کوم وخت د سره مال دولت اقتصادي برابرۍ د بای چې سخاوت ولري پر خپل عوامو باندې نو بیا به د حکومت کامیابی عوامو د د سره راضي الله رب العالمین به د پر مشري باندې نور هم برکتونه واچي

پاران پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تاليمي او ديني ویډیوګز لپارئ زموږه قناه سبسکرایب کړئ او زموږه د نوې ویډیوګز نه د اپډیټ لپارئ او بیل اایکن کلیک کړئ